سړی چې دی د فیسبوک پاڼه استعمالوي نو دی وایي که زه افلاطون شوم خو زه هغه خلکو ته وایم چې تا افلاطون نه یې ته که صحیح نو په دې خپل پین پال ورمانې او دې خیال ساته او دې سره مینه کوه او دې چې کوم دی لکه ستا د هر یو خیر ښېګړې دا کار چې کوم دی ملاتړ جوړوي نو ملګرو راځئ وګورئ کوم ماشومانان چې ورکو د هغې والد صاحب ویډیو رالېږلې ده ماشاءالله درې واڼه واڼه میلاو شوې ده خیر سره ښه پرده چې زه یوازې اس سنه یم قسم یم نو الحمدلله د الله پاک مهرباني ده او ستاسو سره ملګرو هغه مینه محبت دی دا ستاسو په شعر کېدو باندې او ستاسو په دعاګانو باندې الله پاک چې کوم دی دا دومره کرم وکړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نظام الدین صاحب څنګه نه خې ټک ټاک کړه ته خې نظام الدین صاحب تاسو په پېچ مونږ د درو ماشومان کوم ویډیو شیر کړو کسان راغلي دي پورته صحیح سلامات تاسو ډیر شکر گزار یم تاسو د پېچ تاسو د ملګرو چې ویډیو شیر کړی دی لایک کړی دی کمنټس کړی دی ما صدا سي سال پاز نشته چې دا غو شکریا ادا کوم تاسو په پېچ په ذریعہ د ټولو یو جهان مننه شکریا ډیره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو ډیر زیات خوشاله شوم چې دا اورک بچونګي خپل کور ته رااله او بیا چې کم د دی والد سیف دی اغا زمونږ استاد سره ټول ډیر زیات شکریا ادا کړل او دا واغان را تو کړل یقین کوي چې ډیر زیات خوشاله شوم دا سې لکه زما چې خپل لتن بچي اورکو او ما ته واپس میلا شولا وای لکه یو خدای رمضان مبارک میاشت او بل اړخته چې پدې میاشت کې د چا نه هم لګ ډیر خیر خیر غړو شي کنه نو دی پر خپل رب جلال شکر ادا کی نو دا مسافر او زما سره خپل پیغام هغه درد هغه بے وسی او خپل تکلیف را سره شریک کړو چیرې یو می خپل بچی ورکته او سر می دوه را غان دی ډیر زیات تکلیف ته پکور کی خو زه خپل مسافر کې مو نظام الدین بھائی زما دا پیغام چیرې زموږ دا ویډیو زموږ دا بے وسی زموږ دا درد چیرې د خپل کتون کو سره شریک کا هغه درد مارا واغستو ما ستاسو سره شریک کو تاسو هغه ویډیو ډیر ډیر شیر کړل او الحمدلله دغه درې بچونګي چې صحیح سلامت خپل کور ته روغ رمټ راغله الله دې کې چې دې بچو د خپل کور سره مینه شو پیدا شي د خپل مور او پلار سره د خپل خویندرونو سره او الله دې زموږ استاد په بچو باندې خپل رحم او کرم وکړي الله دې موږ تاسو په هغه مقصد کې کامیاب کړي کوم مقصد لپاره موږ تاسو رب جل جلال دې پیدا کړو دې دنیا ته را لېږلو ډېر مننه د خپل کتونکو د خپل پین پالورز یو جهان مننه خوشاله سه قدرمن شه خو والد سه بيد بل ویډیو مرو لګلا یو خې د خفګان او بل د خوشاله رو لګلا تاسو مو کتل الله دې زموږ استاد سي اتفاق او تیا دم د قشن برقرار ساتي ډیر مننه خوشاله سه د خپل ځان خیال ساتي سوک چم پچار چا پرچل کې د خپل ځان خیال نه ساتلي راځي چې موږ تاسو ټول په جمع خیال السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ